بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن موږ په ټیکنیکس کې بل ټیکنیکس وایو سپیکټروفوټومیټري. موږ مختلف ټیکنیکس د فرست ایئر په بایولوژي کې اولنی چپټر کې ویلي. نن پکې یو بل ټیکنیک دی، دا داسې ټیکنیک دی په ساده پښتو کې ورته وګورئ. دا داسې ټیکنیک دی چې په دې کې موږ زموږ یو سولوشن راسره یو سولوشن او سولوشن تاسو ته مروي دی چې سولوشن څه ته وایي. سولوشن دې ته وایي چې فرض کړه زموږ بیکر دی او په دې بیکر کې زموږ ساده واټر پراته دي چې پورې دا واټر په زما څه شو سالوینټ. دا ټکی همیشه یاد ساتئ سالوینټ. او په دې اوبو کې یا په دې واټر کې ما سالټ مالګه یا چینی یا انیثینګ دغه مالګه مې پکې حل کړه. نو دا مالګه زما څه شو دا شو سلوټ. نو چې کله سلوټ په سالوینټ کې حل شي یا مالګه په اوبو کې حل شي دا چې کوم څه شی جوړوي دغه شي ته موږ وایو سلوشن. نو اوس دې ته ګوره سپیکټروفوټومیټري دا یو داسې ټیکنیک دی چې په دې کې به موږ په دې سلوشن کې د دې مالګې مقدار معلومه سمپل خبره ده چې دا په دې سلوشن کې یا په دې اوبو کې دا مالګه څومره ده، ډېره ده، لږه ده، دغه پرسنټیج موږ معلوموو. نو دې ډیفینیشن ته وګورو اوس به بیا پوه شئ. د ټیکنیک هغه طریقې کار یوزډ چې استعمالیږي ټو میجر چې موږ پیمایش وکړو د چینج ان پرسنټیج د پرسنټیج په تبدیلیږي اف ټرانسمیشن اف لایټ. ګوره کله چې ته دې نه لایټ پاس کړې اوس تاسو مخکې ویم دا سورس اف لایټ دی فرض کړه. نو چې کله دې لایټ پاس کړې نو مطلب که ډېر لایټ پاس شو نو شارټکټ خبره دا ده چې تاسو پکې سلوټ کم دی، او که فرض کړه کم لایټ پاس شو نو پوهېدای شئ چې په دې کې سلوټ زیات دی. دا زموږ سورس اف لایټ دی، یو رڼا ده. دا زموږ سره لینز دی. لینز دا چې دا ټوله رڼا دې شي ته راجمع کوي، ټیک کنورژ به کړي. دا خو هر رڼا به دې ته کنورژ دې ته راغونډه کړي. دې ته موږ پریزم وایو. دې پریزم ته چې کله دا رڼا راجمع شوه نو دا ټوله رڼا به اووه رنګونو ته چینج کړي. زموږ سره رڼا کې اووه کلر یې که نه 7 کلر ته دا چینج کړي. نو چې دې اووه رنګونه چینج کړو دا زموږ سره دی سلیکټر. په دې یو رنګونو کې تاسو یو رنګ سلیکټ کړه چې کوم یو ته خوښوئ، سور خوښوئ، شین خوښوئ، تور خوښوئ، هغه خوښوئ. لکه فرض کړه دلته دې ما ریډ خوښ کړو. بیا پکې دا کوم شی چې ما سره دې ته موږ کیوبیټ وایو. کیوبیټ زموږ سره یو داسې څیز دی چې په دې کې تا کوم سلوشن دا تیار کړي دي د دې نه لږ راواخله او دې ته یې ورواچوم. دې ته یې ورواړتم څوک سلوشن سسپینشن یا سلوشن دې ته ورته ویلی که نه. او دا یو قسم رڼا چې دا تا ځان له خوښه کړله دا ته اوس پاس کړه. نو دلته کې په دې کې دا زموږ سره ډیټیکټر دی. نو که فرض کړه د دې نه د رڼا څه رڼا به دلته کې ټرانسمیشن به وشي، پاس به شي، درې به شي، واوړي شي، ځای به بار ته وځي، او څه به ابزار شي، دا سلوشن به ابزار کړي. نو دلته ساده خبره دا ده دلته کې لکه دا زموږ سره دا سپیکټروفوټومیټري یا دا ماشین چې په کومه قانون باندې کار کوي دلته سسپینشن کې دې ته بیرز لا وایي. بیرز لا دا وایي که په دې سلوشن کې څومره کنسنټریشن اف سلوټ سیوا نو دومره به رڼا زیاته ابزار کېږي، وځي به نه بار ته. سمپل خبره ده. ها اوس خو دا خبره موږ وکړه دغه ټیکنیک دی، دا رڼا ده. رڼا ته موږ لینز ولګاوه، لینز باندې موږ ټولې رڼاګانې راجمع کړي، پریزم هم ورکړي. پریزم دا کار دی چې تا له به رڼاګانې چې اووه کوم رنګونه به دلته جوړ کړي 1 نه 7 پورې. بیا په دې اوس اووه رڼا ته دې سلیکټر له وکړي. په سلیکټر کې د ځان له یوه رڼا سلیکټ کړه. فرض کړې ما ته ریډ سلیکټ کړه، ریډ رڼا سره دې سلوشن نه اوس پاس کوم. نو چې څومره رڼا دې ډېره ابزار کړه د دې مطلب دا شو چې په دې کې سلوټ مقدار زیات دی. د دې اوس موږ امپورټنس وایو. امپورټنس مطلب دا دی چې دا شی موږ ولګو د دې مقصد سره ولې دومره موږ خواري کوو. د دې خواري مطلب دا دی چې کنسنټریشن اف سلوشن ستاسو سلوشن چا در کړی دی ته ګورې چې په دې سلوشن په یو سالونډ کې به یو سلوټ حل شوی دی، ته سلوشن وایو که نه. ته ځان اوس ګورې چې څه دوکه خو راسنه ده. نو په دې سپیکټروفوټومیټري باندې دا ته کولی شي. او دا یو واورئ دا کار چې په کوم ماشین موږ کوو هغه ماشین نه موږ وایو سپیکټروفوټومیټر هغه ته وایو. دا اوس یاد ساتئ. نو یو په د سلوشن کنسنټریشن په سلوشن کې معلومو، د سلوټ مقدار به کې معلومو، او بل بیکټیریا گروث مطلب فرض کړه ته ځان اوس د بیکټیریا گروث کې هغه معلوموي چې دا جوړېږي که نه جوړېږي. هغه راواخله دغه نه لږ څه شی ترې راواخله او په دې شي کې واچوه، بس دا پروسس وکړه نو پته به ولګي چې بیکټیریا ډېرېږي. او ټو فایند امپیورټیز غلاظت ته وایي، ګند ته وایي. لکه د ستاسو یو سلوشن دی او ته پرې شکموئ چې لکه فرض کړه یو قسم ګولۍ دی یا دوا دی څه شی دی او ته کې دې کې اوس فیور څه شی ګورئ نو هغه هم په دې طریقه باندې ته معلومولی شي. پیورټیز امپیورټیز ته په دې باندې معلومولی شي. نو دا شو زموږ سره نوی بل ټیکنیک سپیکټروفوټومیټري ورته وایي.
داسې ټیکنیک دی چې په دې به مونږ په یو سلیوشن کې د سالوټ 2 یا د حل شوي شي مقدار معلومو. نو که فرض کا په دې شي کې سلوټس ډېر زیات حل نو رڼا به ترې خوا بیا ډېره نه پاس کېږي، ابزارب کوي به ډېره، او که کمه به کړي نو بیا به کمه رڼا ابزارب کوي او زیاته رڼا به ترې ټرانسمیټ کېږي وځي به ترې ورته. نو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا به ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.